ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. ایران د افغانانو د ځپنې په اړه د یوې ویډیو منځپانګه رد کړه. د ایران د بهرنیو چارو وزارت په دې هیواد کې د افغانانو د ځپنې په اړه د یوې ویډیو محتوا رد کړه. تر دې مخکې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د پنجشنبې په ورځ اعلان وکړ چې د هغې ویډیو په اړه یې څېړې پیل کړې چې په ایران کې د افغان کډوالو ځورونه شپږ ښکاري. نن د مسالې شورا د مشرتابه کمیټه خپله لومړۍ غونډه جوړه کړه. ټاکل شوې ده چې نن شنبه لیندۍ پنځلسمه د افغانستان د مسالې عالي شورا د مشرتابه کمیټه خپله لومړۍ غونډه پای ته ورسوي تر څو د خپلو کارونو لپاره پلان ګذاري پکې وکړي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار هیواد کې د یوې بلې احتمالي جګړې په اړه خبرداری ورکړ. حکمتیار ویلي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته هممهاله ځینو کسانو بیا ملیشا جوړونې ته مخه کړې ده. د پاکستان پوځ ویلي چې په راتلونکو دوه میاشتو کې به د ډیورنټ په شپږویشت سوه کیلومتره کرښې د اغنتار کار چې کارونه یې په 2019 کال کې پیل شوي وو بشپړېږي. د پاکستان پوځ ویلي چې اغزن تار د وسلوالو د تګ راتګ د مخنیوي لپاره لګولي دي.